د روژې لپاره تیاری دا د کابل د وزیر محمد اکبر خان جماعت دی. دلته هر ورځ د روژه ماتي پر وخت نږدې زر کسان سره راټولېږي. دلته د هر طبقې خلک روژه ماتي ته راځي او په ګډه سره روژه ماتي کوي. د مرستې او لاس ورکولو کلتور په ورو ورو پیاوړی کېږي، خو اوس یوازې د روژې په میاشت کې له بېوزلو سره مرستې لیدل کېږي. په کور کې وږي یو او دلته زکات پسې راځو. من غواړو چې بډای خلک خیرات وکړي. هغه کسان چې پیسې لري، موټر لري، قیمتي موټر دې نه اخلي، پیسې دې په غریبانو ولګوي. دا روژه ده چې پکې د بېوزلو خلکو لاس بډای او شتمن ته اوږد دی. دلته وریجو پسې راغلی یم او هره ورځ راځم. غواړم چې له موږ سره مرسته وشي. په افغانستان کې زیات شمیر خلک د کمزوري اقتصاد له کبله مرسته اړتیا لري، خو یو شمیر سوداګر وایي که چیرې ټول سره لاس یو کړي نو کولی شي په کراره کراره بېوزلي له افغانستان نه کمه کړي. زموږ کسان ډېر بېوزله دي، نو د دوی همکاري چې دوی په جوماتو کې کوي یا په نورو خیریه ټولنو کې کوي، نو کولی شي چې دغه زموږ د ټولنې څخه دغه د فقر دغه سطح راټیټه کړي. د روژې په میاشت کې د وګړو ترمنځ د ښو اړیکو او نیکو عملونو په هکله د معلوماتو لپاره د زده کړو دورې هم پیل شوي دي. دیني عالمان وایي چې خلک باید د ټولنې جوړونې په برخه کې سره په ګډه کار وکړي. هفته 3 درس داریم. په اونۍ کې 3 وخته درسونه لرو چې له سهار څخه تر ماښام پورې د تفسیر درسونه دي. تر څنګ حقوقي مسایل د فقه هم ورکول کیږي او هغه مسایل چې د سولې او امنیت او د ناامنیو د لاملونو په هکله دي هم درس ورکول کیږي. ټوله ورځ روژه، خو د لمر کته کېدو سره هر کس روژه ماتي ته سترګې په لار دی تر څو دغه ورځ هم د خپلو نیکو عملونو په کتار کې وشمیري. خوله دې ټولو سره سره داسې خلک هم شته چې په روژه کې ژوند ښه نه دی. رشید په کابل ښار کې موټرونه مینځي. دی وایي چې په روژه کې ورځینی عاید 200 افغانۍ دی چې د دوی د کور لګښت ته په کتو سره ورته بسنه نه کوي. وخت کار و 400 مخکې به مو کار و 400 یا 500 به مو پیدا کولې، اوس 200 پیدا کوم. خلک هم مرستې کوي خو سمې نه دي. روژه د سولې او نیکۍ میاشت. زیات شمېر افغانان هم هیله مند دي چې په روژې کې په ټول افغانستان کې امنیت ټینګ شي تر څو وکولی شي سوکاله ژوند ولري. وحیدالله فیضي، آشنا تلویزیون، کابل.